خوش قسمته انسانان با پروجه کی په الله باندې ځان وبخي، بد قسمته انسانان با په دې میاش کې هم د الله د رحمت نه محروم بادش. فمنهم شقی و سعید. الله انسانانو کې بعضې بد قسمتې او بعضې خوش قسمتې. زما عزتمندو، الله پاک د امت باندې ډیر زیات مهربان دی. د امت سره الله پاک دومره د رحم او د کرم معامله کوي چې د دوی د مغفرت دپاره او د دوی د بخنې دپاره الله باندې ګوري. لکه بار بار یو حدیث تاسو اورئ، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو انسان د الله په بندګانو کې الله جل شانه تا یو لیش ځان را نږدې کوي، الله جل شانه د الله رحمت هغه ته دوه لیش ځان را نږدې کوي. یو انسان الله جل شانه تا یو ګز یو میټر را مخکې کیږي، الله جل شانه دته دوه ګز اور مخکې کیږي. یو امتی الله جل شانه تا په قدم باندې ور روان دی، د الله رحمت دته په منډه را روان دی. زما عزتمندو، د آدم علیه السلام نواله د رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې یو لاک شدید زرا کم و بیش انبیاء علیهم السلام الله پیدا کړي و، الله د انسانیت د هدایت لپاره را لېږلي دي. په دې ټولو امتونو کې او په دې ټولو انبیاء علیهم السلام کې بعضې خاص خبرې او خاص سیزونه الله دې امت ته ورکړي دي چې هغه بل چاته نه دي ورکړي. هغه صفات او هغه برکات او هغه فضائل دی امت لورکڑی دی چاگے بل چاہتا نہ دی ورکڑی. لکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ اللہ جل شانہو مالا دخپل عرش دلان دی چکم خزانہ دا داغین مالے ہو سو جملے را کڑی دی بل چالے نہ دی ورکڑی. اگا جملی دی لا حول ولا قوة الا باللہ دے بل چالے نہ دی ورکڑی. دغرنگی کم حدیث جمنن ماستاس و مخی داغی حصہ حصہ ویلا طول حدیث موقع موقع بانے با انشاءاللہ ویو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اعطیت امتی خمس خصال، زما امت لا اللہ پر روجہ کی یو پینز خصوصیات ورکڑی دی. روجہ پر طول امتن ہوا، روجہ تمام شریعتنا تمام انبیاء علیہ السلام پدی طول باندی روجہ فرض ہوا. دروجی تعداد اغا مختلف ہو، لیکن داود علیہ السلام بچی سنگا روجہ نہیں ہوا، شپک میشتے روجہ و شپک میشتے کوجہ سو میں داودی ہوتا ہوئی. دا چابا درے میشتے روجہ وا دا چابا سوا دا چابا سوا دے امت اللہ پاک یو میش روجہ ورکڑا او دا با دا قیمت پوری ہوئی. نو پا رمضان المبارک کی اللہ جل شانہو دے امت لا یو پنزو خصوصیات ورکڑی دی چاگے بل امت لنہ دی ورکڑی. رنبے خصوصیت سرے دا یو دا تبیم چے دا اللہ پا نیز بانے دا روجی پا حالت کی دا روجدار دا خلینا دا میدی دا خالی کی دو پا وقت کی چکما بدبو رازی میدا خالی وی نو دا میدینا یو بڑا سرازی. اللہ فرمائی دغا بدبو دا میدی زما پا نیز بانے دا اللہ پا نیز بانے دا مشکو دا عمبرو دا خوشبوئے نما تزیاتا خوخارا. او زمائی ذات مندو یو انسان نوجو نیوا خدا یادو ساتے دازان سر یادو ساتے چی روجوی حقیقت کی روجوی صرف خلا بندول ندی صرف خراس کاک بندول ندی. ابل یو عالم بیان کولو چی پا فیس بک کا تو بانے روجہ ما دیگی پا لڈو باندے روجہ ما دیگی داو دا نوی دور مکی خوبا تاستماوی دی پا روجہ کی سو سو زل چی پا غیبت باندے روجہ ما دیگی دا دا دریو مذہبونو فتوہ دا او دا غوی فیصلہ دا امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علی امام شافی رحمت اللہ علی امام مالک رحمت اللہ علی دا دریوارو ایمو دا فتوہ دا چی پا غیبت باندے روجہ ما دیگی او دا سی ماتی گی سنگا چی او سڑے خوڑے لے اس کے لوگی دقا سی روجہ ماتی شو پا دروغو بانی روجہ ماتی گی دا سی ماتی گی لکے او سڑے چی خوڑے لے اس کے لوگی دا غی مسلک دا دے چی روجہ پا دروغو پا غیبت بانی ماتا شوا. صرف امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علی منگ احناف اغی فرمائی چی نا روجہ ماتی گی نا فرض دا زمین ساقید شو فرض اوشو خو پا دی روجہ جی اللہ سورکول ابا نمیلاوی گی پا دی روجہ بانے چی اللہ سورکول ابا نمیلاوی گی فرض اوشو غاڑا خلاس شوا زمائی زتمندو تا ٹول ورس لگا تند تیرکڑا او تا تا پیسا ملو نشو نفیدہ سو شوا
نو چې روجه وی اعلی دا کوم خصوصیت چې راغلی په حدیث مبارک کې چې د روجه دار د خلی بدبو الله پاک د مشکونا الله غو یاد وساته الله دی زیات قدردان دی خان الله د چا عمل ضایع کوي نه ان الله لا یغیر ما بقوم حتى يغير ما بانفسهم الله عزب چابانی ظلم نکم زب چابانی یو نعمت د جان نالم ته ما بار بار ویلی چې الله قدردان دی الله قدردان کتابونه یو واقع لیکل یو صحابی حضرت طلحه ابن برار رضی الله عنه خبره بیا ساته چې الله قدردان دی ګوري څنګه چې الله قدردان دی د کرنګ د الله پیغمبر د خپل امت د اعمالو قدردان دی د مدینه منورینا لری اوسی دی لری دی یو دلاغه پیغمبر علیه السلام تشریف فرما دی او دی نبی علیه السلام تا دا سی لار شی نبی علیه السلام در سترگ دا سی نیغی کری و یو شان دا اللہ محبوب تا گوری بیا دا سی راتو شی نبی علیه السلام خبره کی دی خواه مخ را واری نو دی دی علاخت راتو شی کر نبی علیه السلام تا مخامخ شی د نبی علیہ السلام نه داسې گیر چاپیرا او سترګې د نبی علیہ السلام نه نو باسي یو شان نبی علیہ السلام ته ګوري نبی علیہ السلام به پیش وی راوی غوخت وی لکه ستا ظلم دی وی زما تلحه نامه ده وی تا باندې وختي را سجلې چې بار بار ما ته ګوري کله اخوا کله دیخوا بار بار ما ته ګوري وی د الله محبوبا ما دا سترګې کله نه مې چې اورېدلې دي چې په مکه مکرمه کې یو پیغمبر پیدا شوی دی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم او بیا مدینی منوری تا چکل تا سرالے نو مای چه خدایا دشپی با می خوب نکولو استاز و مینه استاز و محبت یا رسول اللہ واللہ انی لأحبکا اید اللہ محبوبا قسم پا اللہ زما تا سرڈی را مینه دا زما تا سرڈی زیاد خواخی بارحال دا نبی علیہ السلام دا مخ او دا چهری مبارکی زیارت یو کا لاړه کورت ورځی تیر شوی حضرت طلحه رضی الله عنه مجلس ترانغه مجلس ترانغه نبی علیہ السلام صحابو نه تاسو دا د حضور علیہ السلام معمول مبارکو یو کس پراتلو د نبی علیہ السلام مجلس تا او ورځ دوا دریبا ام منزل رانغه مجلس ترانغه نبی علیہ السلام صحابو نه تاسو کو یره فلاړکی براتلو اوس نه راځي چاو ته یا رسول الله ا بیمار شوی دی بیمار دی او راتلی نشي کټ کې پروت دی نبی علیہ السلام یې چې زو تپوس لورای چې نبی علیہ السلام تپوس ته ورغی کله چې وکړه حضرت طلحه رضی الله عنه نبی علیہ السلام وکړه سترګو مبارک نه اوخ روان شو په جړا شو نبی علیہ السلام هم د سترګو نه اوخ روان شو صحابه ته فرمایل دا حضرت طلحه دا پاتې کېدو والا نه دی دا به وفات کیږي خو ګر یاد ساته چې کله دی وفات شي کله دی وفات شي نو ماته به اطلاع راکوې زه به د ده جنازه کوم